چې زماده ووټ په پرچې به روسو مهر لگاوي اول به زما د ریکشن د علي خان د ووټ په پرچې باندې مهر لگاوي مہر لگے رہو لگے ان شاء اللہ دے تو منظوری ماسوتن نتیجہ راشی اور اللہ تو منظوری اللہ ری بمنگ تو نخبر پڑھ دے واسی نو بیا بلا خیر دل تکی بیا بلا نمونے دا پارے اور صوبانے روالو دا نمونے دا پارا اور لخیر دے کلپانے تو بیولو دا کلپانے چی کمازا تا اس کا پتر دا دید نوخار سنتا نوخار سیم بیا دی دا اٹک سر ملاوی گی اٹک سیم ترا اور دا دوان سیم دو بیا دی دا تو میاواری مانی تیری پکر دے تیری گی میاواری نو چکر لخیر انشاءاللہ دا نتیجہ راشی نو خیر دے دا بپا آغ ورز مانی ماس خوزن بیا عمران چیز کا ٹیلیفون حکم یا بہت احتمیس حکم جس کو بار دے پکل پانے کے در روان دے پا میاواری کے سنبھال کر